یولرنا سکالرشپ من پر مهمه ویدیو ده ان شاء الله غوږ ته کیده یولرنا الحمدلله پارتنرشپ کړی ده د او ایس آی ڈی سره او سل کسان د پاره پر فریلانسنګ کې ویب ڈیولپمنٹ کې ڈیجیٹل مارکیټنګ کې یو ایکس یو آی کې سکالرشپ ورکي دوی دغه مصرف د دې کسانو ورکي سل کسانو نو الحمدلله من هم پلان لرو چې نور ورګان سره هم پارتنرشپ نه وکړو تر څو پورې تاسو موږ نور سکالرشپونه راوړو ځکه بعض خلک شکایت کوي چې ستاسو فیسونه زیات دي زمنګ د فیسونو دلال دادش ول زیات دي ځکه زمنګ سازان ماشاءالله ماشات قیمت دي د زی کرام زیاته دا انټرنیټ د سہولتونو خلک ډیر ورکړي دي نو په همدې دلیل باندې موږ کوشش خلک په نشيب کو تاسو پر ساسو فیسونه کم شي یا مکمل د مفت شي نور نو خويندو هم دا اوس د لاندې لینک شته دي هغه خويندې ورنه غواړي چې په دې بخش کې داخله واخلي او هغه مکمل فری وي د دې فارم د ډکی د زربن شازمن کسان تاسو رابطه ونیسي او مخکې به هدایت وکړي مخکې سو کوي دا چانس لاسمو ورکوي